پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندنه او د لوړو زده کړو بهیر په دې خبرونه کې د افغانستان پوهنتونونو در پیژنو او تجربې در سره شریکوو. پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندګلوي. د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو سلام، جوړ په خیر. د پوهنتون لیوی بلی خبرونه سره ستاسو په درانه خدمت کې يم. دا ځل مو د هلمند پوهنتون در پیژندلې دی. هله دا د خبرونه تر پای سره ملتیا وکړي. هلمند پوهنتون په سر کې خپل د هلمند او د هلمند پوهنتون په اړه لنډ معلومات زموږ له همکار څخه اورو. هلمند د افغانستان په سویل لویدیځ کې یو له هغو ولایتونو څخه دی چې د هیواد لسمه برخه جوړوي. هلمند که څه هم له پخوا زمانو راهیسې د فرهنګ، تمدن او تاریخي میراثونو مرکز و، خو په دې وروستیو کې منظمې فرهنګي چارې د بست فرهنګي ټولنې په جوړېدو سره په 1340 لمریز کال کې پیل کړې. تر هغه وروسته د هلمند ادبي ټولنه، پیر روخان ټولنه، سنگ روخام ټولنه، محمود طرزي ټولنه، هاشم سروانی ټولنه، په نادلي ولسوالۍ کې د نادلي په نوم ټولنه، په ګرش کې د شلم ادبي ټولنه، دغه راز په ګرش کې د سراج په نوم ټولنه چې د مهال د ادبي بهیر ترڅنګ نه ټولنې فعالیت کوي، چې تر دې مهاله شاوخوا 1200 شاعران او لیکوالان پکې وخت نا وخت ادبي بانډارونه جوړوي. په هلمند کې لومړی په ګرش ولسوالۍ کې د نیمروز په نوم یوه اونیزه د لږ وخت لپاره چاپ شوې، خو تر هغه وروسته په 1330 لمریز کال کې د هلمند جریدې په نوم اونیزې په فعالیت پیل وکړ چې تر دې مهاله له چاپه راوځي. دغه راز په هلمند کې د پګړۍ مجلې ترڅنګ چې په لومړي ځل په 1340 لمریز کال کې چاپ شوه، ورپسې شمله، پویا، لښکرګا، سفار، د روغتیا پلوشي، ازادۍ مجلې دي او ترڅنګ یې د هلمند دولتي مجله، د امنیت قوماندانۍ مجله ده. هلمند دا مهال 1401 ښوونځي لري چې 204 یې پرانستې دي او 130 زده کوونکي پکې په زده کړو بوخت دي، چې 10000 یې نجونې او د 2900 ښوونکو لخوا تدریس ورته کیږي. هلمند د لوړو زده کړو موسسې هم لري چې یو یې دارالمعلمین دی. د هلمند پوهنتون په 1408 لمریز کال کې تاسیس شوی چې څلور پوهنځي لري: کرنه، تعلیم او تربیه، انجینري او ویترنری. په هلمند کې درې خصوصي پوهنتونونه، وادي هلمند، اراکوزیا او بوست، هم فعالیت کوي چې د طب ترڅنګ حقوق او اقتصاد پوهنځي لري. د دې ترڅنګ درې انسټیټیوټونه هم فعالیت کوي. د علمي او قومي مشانو د هلو ځلو په پایله کې په 1408 لمریز کال کې د هلمند د لوړو زده کړو مؤسسه د لوړو زده کړو د وزارت لخوا منظوره، او په 1408 کال کې د تعمیر د نه درلودلو په وجه د هلمند د پوهنې ریاست اړونده د عالی دارالمعلمین په تعمیر کې یې خپلې چارې عملا پیل کړې. وروسته یې د وخت د والی، د پوهنتون ادارې او خلکو د هلو ځلو په پایله کې د هلمند پوهنتون ته د لښکرګاه د ښار ختیځ لور ته، چې 10 کیلومتره په شاوخوا کې لرې پرته سیمه ده، د 200 جریبه په اندازه ځمکه ورکول شوه. د همدې ځمکې د احاطې دیوال کار پیل چې همدا اوس یې د جوړېدو چارې د 95% په شاوخوا کې بشپړې شوې دي، په 1991 کال کې د پوهنتون د ساحې د لیرېوالي او نامناسب امنیتي وضعیت په خاطر د پخواني ولسمشر او د وزیرانو د شورا د 250 ګڼې مصوبې پر اساس د ښار دننه او شاوخوا 3 جریبه ځمکه د هلمند پوهنتون ته په وړیا ډول ورکړل شوه. د کابینې د پریکړو په اساس یې لږ تر لږه 9 جریبه ځمکه پوهنتون ته تسلیم او لږ تر لږه 40 جریبه یې لا د محاکمو فیصلو ته د انتقال انتظار کوي، او تر اوسه پورې د هلمند پوهنتون خپلې چارې د پوهنې ریاست په اړوند ودانیو کې پر مخ وړي. لکه څه ډول مو چې مخکې وویل، هلمند پوهنتون په 1408 هجري لمریز کال کې د هلمند ولایت د ولسونو او مشرانو په غوښتنه د پخواني ولسمشر حامد کرزي لخوا منظور، او په 1408 هجري شمسي کال کې عملا د کرنې پوهنځي په پرانیستلو سره په فعالیت پیل وکړ.
د هلمند پوهنتون رئیس پوهنیار محمد سرګل عبدالرحمن وی په لومړي کال کې د هلمند پوهنتون د زراعت پوهنځي د محصلانو شمیر 15 ته رسیدو چې 9 استادانو یې د تدریس چارې مخته بیولې. ښاغلی عبدالرحمن وی اوس مهال په یاد پوهنتون کې 4 فعال پوهنځي لکه کرنې پوهنځی، د ښوونې او روزنې پوهنځی، انجینري پوهنځی او ویترنري پوهنځی لري چې د افغانستان له هر ولایت څخه محصلین ورته راځي او په 10 ډیپارټمنټونو کې په زده کړو بوخت دي. هلمند پوهنتون د 1960 کال کې منظور او په 1980 کال کې رسمن کار پیل کړی. دا په داسې حالت وضعیت کې و چې هلمند پوهنتون اصلا خپل نه ودانۍ او نه امکانات درلودل، نو په هماغه ابتدایي حالات کې د عالي دارالمعلمین په چوکاټ کې د هماغه د کومې ودانۍ شوې پر فعالیت یوازې د کرهنې پوهنځي په لرلو سره پیل کړ. یعنې لومړنی پوهنځی کرهنه پوهنځی وه. وروسته د 1991 کال په جریان کې موږ د 4 پوهنځیو څښتنان شولو، یعنې 3 پوهنځۍ نورې چې د ښوونې او روزنه ورپسې ویترنري او انجینري پوهنځي موږ پوهنتون ته ورکړل شول. په ټوله کې د هلمند پوهنتون تدریسي او علمي چارې د سباندې او یا تنو مجربو او مسلکي استادانو په وسیله پر مخ بیول کیږي. یاد پوهنتون علمي معاونیت، اداري معاونیت، د محصلانو او استادانو مدیریت، د بشري منابعو مدیریت، اجرایه مدیریت او 4 تدریسي مدیریتونه لري چې د پوهنتون ټولې چارې په منظم ډول پر مخ بیایي. دغه پوهنتون په خپل چوکاټ کې 4 اتیا اکاډمیک بستونه لري. سینن هلمند پوهنتون 4 پوهنځی لري او دا 4 پوهنځی کې 10 څانګې دي. انځر په تعلیم تربیه کې، یوه په سیول کې ده، یوه په ویترنری کې ده او درې په کرهنه پوهنځی کې ده. دغه 10 څانګو کې زموږ شاوخوا 4 اتیا اکاډمیک بستونه دي، یعنې دا د ریاستونو بستونه هم پکې شامل دي، استادان او هلمند پوهنتون اوس مهال د 2000 په شاوخوا کې محصلین لري. دا چې د هلمند پوهنتون ته د هیواد له ګوټ ګوټ څخه محصلین راځي او دلته خپلې زده کړې مخته وړي، نو 650 تنه لیلیه او پاتې نورو ته یې هغه چې په شرایطو برابر دي بدلاشه ورکول کیږي. شاوخوا 2000 تنه محصلانو د تدریس چارې پر مخ باندې بیایو. دغه محصلانو د جملې څخه شاوخوا 650 کسان لیلیه محصلان دي او تقریبا د افغانستان د ټولو ولایتو څخه دلته موږ محصلان لرو، چون دا یو ملي پوهنتون دی، دولتي پوهنتون دی. کتابتون د یادونه ورده چې هلمند پوهنتون یو مرکزی کتابتون د شاوخوا 6000 جلد د کتابونو په لرلو سره او د دریو رشتو کیمیا، فیزیک او بیولوژي لپاره لابراتوار هم لري چې محصلین د اړتیا پر وخت د نظری زده کړو ترڅنګ عملی زده کړې هم پکې کوي. د راس پوهنتون د هرې څانګې لپاره بیا ځانګړی کتابتون هم لري. د دې پوهنتون رئیس پوهنیار عبدالرحمن وی دوی له نوري فایبر سره وصل دي او د لوړو زده کړو وزارت پر مټ له نړیوالو کتابتونونو سره هم همغږي لري چې استادان او محصلین کولی شي د اړتیا پر مهال خپل معلومات هغه که په هره برخه کې وي ترلاسه کړي. خو ښاغلی عبدالرحمن وی چې له لوړو زده کړو وزارت څخه بیا هم غوښتنه ده چې د کتابتون په غني کولو کې ورسره مرسته وکړي. چوکاټ کې مرکزی کتابخانه لري او هر پوهنځی خپل ځانته خصوصي هم کتابخانه لري. البته دا وایلی شم چې د کتابخانې په برخه کې زموږ کتابخانه دومره قوي کتابخانه نه ده، چون په دې برخه کې نه د وزارت په سرمایه ګذاري سره ده او متاسفانه موږ هم نه یو توانېدلی چې د دې لپاره د ډونرانو توجه را جلب کړای سو. نو کتابخانه په هر څانګې هر پوهنځی کې هم لرو، عمومي کتابخانه هم لرو او شاوخوا د 6000 توکو په شاوخوا باندې به کتابونه پکښې کې وي. خو خوشبختانه څنګه هلمند پوهنتون د انټرنټ څخه برخمن دی، موږ نوري فایبر ته وصل یو. موږ د وزارت د تحصیلاتې عالي په مرسته باندې نړیوالو سایټونو ته لاسرسی لرو چې د دغه سایټونو څخه زموږ استادان او محصلان د ضرورت په وخت کې کولی شي چې خپل د ضرورت وړ توکي ترلاسه کړي. د دغه پوهنتون رئیس وی روان کال به خپل اومه دوره فارغ شوی محصلین ټولنې ته د خدمت لپاره وړاندې کړي. د یوې تر دې وړاندې تر اوسه پورې له بیلابیلو پوهنځیو څخه لږ تر لږه 1200 محصلین فارغ کړي دي. زموږ سږ کال اومه دوره فارغ دي. په تیرو شپږو دورو کې مو 1550 تنه فارغان ټولنې ته وړاندې کړي دي. البته په مختلفو رشتو کې، په
دی کې نو د فرهنګ د زیات کې چې هغه لمړنۍ او ابتدایي پوهنځی و او سږ کال هم 300 تنه شاوخوا محصلان زموږ د فارغ کېدو په درشل کې دي، ځکه دا ګرمسیله پوهنتون دی او موږ به انشاءالله د جوزا وروسته د دې کسانو د فرقت شنواره ترتیب کړو. نو یو ولس سره 550 مخکې به او 300 تنه په دغه اوسني پړاو کې د فرقت لپاره لرو او دا اوومه دوره ده. پوهنځی زراعت پوهنځی د زراعت پوهنځی په 1400 هجری شمسی کال کې تاسیس شو چې اوس مهال درې څانګې لکه اګرانومي، هارټیکلچر او اقتصاد ډیپارټمنټونه لري. د کرنې پوهنځی محصلان په څلورو ټولګیو کې خپلې زده کړې کوي. د زراعت په پوهنځی کې تدریسي چارې د څلورویشتو استادانو لخوا پر مخ بیول کیږي. د زراعت پوهنځی درسي نصاب د لوړو زده کړو وزارت د معیار او نور مطابق په کریډیټ سیستم عیار او تدریسیږي. د خوونی او روزنی پوهنځی د خوونی او روزنی پوهنځی په 1400 هجری شمسی کال کې د شپږو ډیپارټمنټونو لکه کیمیا، ریاضی، فزیک، پښتو، انګلیسی او بیولوژي څنګه په شمول د لوړو زده کړو وزارت لخوا منظور شو چې په 1409 هجری شمسی کال کې ټولې علمي، تدریسي او اداري چارې د کیمیا څنګه په شروع کې دو سره پیل شوې. د ښوونې او روزنې پوهنځی اوس مهال څلور فعالې څانګې لکه کیمیا، ریاضي، پښتو او فزیک ډیپارټمنټونه په درلودلو سره 14 فعاله ټولګي لري چې په ټوله کې 850 تنه محصلان لري. د یادونې وړ ده چې د تعلیم او تربیې یو شمېر استادان بیلابیلو بهرنیو هیوادونو ته د ماسټرۍ لپاره هم تللي دي. د ښوونې او روزنې پوهنځی په خپل تشکیل کې کتابتون او بیلابیلې کمیټې لري چې د دې پوهنځي چارې پر مخ وړي. د انجینری پوهنځی د انجینری پوهنځی په 1990 هجری شمسی کال کې د دوو څانګو لکه سیول او اوبو لګونه یعنی ابیارۍ څانګو په درلودلو سره منظور او په 1991 هجری شمسی کال کې عملا خپل علمي، اداري او تدریسي چارې پیل کړې. د انجینری پوهنځی لږ تر لږه 150 تنه محصلان د 15 تنو مجربو استادانو لخوا روزل کیږي. او د ویترنری پوهنځی د ویترنری پوهنځی د هلمند پوهنتون په تشکیل کې په 1992 هجری شمسی کال کې تاسیس شوی دی چې اوس مهال 1550 په شاوخوا کې محصلین لري. هلمند پوهنتون که څه هم چې تر اوسه پورې له نورو بهرنیو پوهنتونونو سره کومه اړیکه نه لري، خو په ګڼو بهرنیو هیوادونو کې لږ تر لږه اوسمهال 40 تنه استادان پر ماسټرۍ اخیستو بوخت دي. د دې پوهنتون رئیس وایي چې د هیواد له ګڼو پوهنتونونو سره په اړیکه کې دي. اما دغه زموږ استادان کولی شم چې درته ووایم د ترکیه، د مالیزیا، د تایلند، په هندوستان کې د ډېرو پوهنتونو، قزاقستان، د روسیې په روسیه کې څېنن استادان لرو، په جاپان کې مو استادان دکتورا کوي. د دغه ټولو پوهنتونونو د اسلام هغه د کریکولم او د دوی د موادو چې استفاده کوي دلته موږ په خپل پوهنتون کې د هغو موادو امکانات لرو. اما د خارجي پوهنتونونو سره موږ تر اوسه کوم توانیت نه لرو. د خپل افغانستان په چوکاټ کې د انجینری پوهنځی مو د کابل پولیټکنیک پوهنتون سره توانیت لري. صداقت صاحب سره مو تقریبا د شپږ نوي کال په جریان کې توانیت لسته کوي. د کندهار پوهنتون خو موږ فیلیال یو. په هلمند پوهنتون کې تر اوسه پورې کوم د ماسټرۍ پروګرام نشته، خو د ښاغلي پوهنیار عبدالرحمن په وینا چې تر راتلونکو دوو کلونو پورې به دغه پوهنتون د انجینرۍ په پوهنځي کې د ماسټرۍ پروګرام پیل کړي، ځکه اوس مهال په دې پوهنځي کې یو ډاکټر شون لري او تر راتلونکو دوو کلونو پورې به دوه نور استادان چې اوس مهال په بهر کې پر ډاکټرا اخیستو بوختي هیواد ته راوګرځي. موږ به انشاءالله پس له دوو کلو په دې باندې وتوانېږو چې د ماسټرۍ برنامه په انجینري پوهنځی کې ایجاد کړو. څن یو نفر ډاکټر موجود لرو او د یو نیم کال یا دوه کالو وروسته به زموږ درې تنه نور ډاکټران استادان راورسېږي. د څلورو استادانو په موجودیت کې موږ کولی شو چې دا برنامه شروع کړو. ما شلم کومه د ماسټرۍ برنامه نه لرو.
رغنیز چاره. تازه په هلمند پوهنتون کې د دغه ولایت د حج او اوقاف ریاست له لوري د یو باب مسجد جوړولو چارې بشپړې شوې دي. دغه راز د لوړو زده کړو وزارت له خوا د لیلیې او تامخورې د جوړولو چارې هم روانې دي. د یادونې وړ ده چې تیر کال د هلمند پوهنتون استاد پوهنیار محمد موسی علمی د کانکریټو د یوې الې تر اختراع وروسته د کانکریټو یو نوی مخلوط ډیزاین کړ. د کانکریټو دا نوی مخلوط ډیزاین د کانکریټو نړیوال کانفرانس کې منل شوی دی چې د جرمني هیواد د رستن ښار په تخنیکي پوهنتون کې جوړ شوی و. د رستن پوهنتون چې هر کال ورته له ټولې نړۍ څخه پروفیسران د کانکریټو په برخه کې خپلې نوې څېړنې استوي، تر کتنې وروسته غوره څېړنې قبلوي، کانفرانس پرې جوړوي او د یو کتاب په بڼه یې هم چاپوي. په یاد کانفرانس کې چې د 2018 زیږدیز کال د سپتمبر میاشت کې جوړ شوی و، د هلمند پوهنتون د استاد پوهنیار محمد موسی علمی دویم اختراع ومنل شوه او ثبت شوه. د هلمند پوهنتون د استاد دا ډیزاین د فایبر لرونکو کانکریټو لپاره د یو نوي میکس یعنی مخلوط طرحه ده چې دا کانکریټ نسبت نارمل کانکریټونو ته د ضربتي او ډینامیکي قواوو په مقابل کې ډیر زیات مقاومت لري. ستونزه د هلمند پوهنتون هم د هیواد د نورو پوهنتونونو په څیر له ګڼو ستونزو سره مخ دی چې تر ټولو لویه ستونزه یې د ودانیو نشتون دی. د هلمند پوهنتون رئیس له لوړو زده کړو وزارت اړوند چارواکو او موسسو څخه غواړي چې په دې برخه کې ورڅخه خپله مرسته ونه سپموي. د خبرونه په پای کې د هلمند د پوهنتون د رئیس ښاغلی پوهنیار عبدالرحمن خبري اورو چې نوموړی غواړي په خپل غږ کې تر چارواکو ورسوي. هلمند د افغانستان متاسفانه د هغه ولایت څخه دی چې د کلونو کلونو راهیسې په څو کې د جانو د شهیدان یو خلک مو ستړي دي، جنگ ځپلي دي، غریب دي او ډېر بېچاره سوي دي. ځوانان مو په دغه سي وضعیت او حالت د دغه ټولو شرایطو سره سره دلته ځوانان تعلیم او تربیه ته ډېر لیواله دي او غواړي چې خپل لوړې زده کړې ولري. همدې خاطر د دوی په غوښتنه باندې، د دوی په پیشنهاداتو باندې موږ د لوړو زده کړو محترم وزارت ته د نوو پوهنځیو د ایجاد مسأله وړاندې کړه. که څه هم د پوهنتون دپاره دا یو ستړی کار دی چې نوي پوهنځي ایجادېږي، د هغو دپاره امکانات برابرول، د هغو دپاره بشري قوه چمتو کول، خو دا ټوله موږ قبول لرو چې تر څو د خپل خلک او ولس دپاره مو کار کړی وي. دا په دې خاطر چې هلمند دغه اتو زونونو کې چې په افغانستان کې تشکیلېږي، په هلمند کې په پلان کې دی. هلمند د افغانستان کندو بلل شوی دی. دا په دې معنا باندې چې د زراعت لپاره ډېرې پراخې سیمې لري، یوه نسمه د ټولو مملکت تشکیلوي. د هلمند سیندیزه حوزه په ټول افغانستان کې غټترینه سیندیزه حوزه ده. نو دلته هغه منابع چې موږ د معدنو لرو په هلمند کې او دغه اوسنۍ وضعیت چې موږ لرو، دې ټولو ته په کتو سره زموږ د مرکزي حکومت څخه چون دا یو خاص جغرافیوي او سیاسي موقعیت او وضعیت لري، نو موږ یو خاصه توجه د مرکزي حکومت او دولت څخه غواړو. زموږ دپاره باید دغه پیشنهاد سویني پوهنځی راته ایجاد کړي او اقلا په انکشافي برخه کې زموږ ملا وتړي، تر څو وکولای شو د خپل محصلانو دپاره د لابراتوارونو په برخه کې، د زیربناوو په برخه کې، اقلا د منطقې په سطح باندې باید دلته موږ امکانات برابر کړو. موږ د دې چمتووالی لرو، موږ د عصري زده کړو سره بلد یو. دلته د ځوانانو یو ټیم اوسېږي، زموږ په دغه 43 تنه کې یو دوه محسنه استادان لرو، نور پاتې 43 ټول اکاډمیک کادرونه مو ځوانان دي. انرژي لري، د کار استعداد لري، توانایي لري. موږ په نړیوالو ژورنالونو کې په اصطلاح مقالې مو خپرې شوي دي د استادانو. دا استادان مو ټول په اصطلاح نړیوال لیکنې لري، تیسیسونه یې په مختلفو موضوعاتو کې کړي دي. نو دغسې امکاناتو په لرلو سره زموږ هیله او زور دغه ده چې په دغه دوو برخو کې زموږ ملا وتړي، یعنې زموږ په انکشافي برخه کې راسره مرسته وکړي او په مالي برخه کې تر څو پورې خپل د پوهنتون ضرورتونه. قطر
قدر من اوریدونکو د پوهنتون د خبرونو پر همدې ځای پای ته ورسیده. تر بل پوهنتون پورې مو پر لوی خدای سپارم. الله مو ملشه.